مور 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 ښه ځکه مور درې تکلیفه برداشت کړي دي ښه پلار نه دي برداشت کړي یو د حمل دی چې دا بچی په ګېډه ګرځولی دی ښه دویم د ولادت دی د بچي د پیدایش تکلیف دی دریم د رضاعت دی چې دی مور دی بچي له پی ورکړي دي ښه دا درې تکلیفه مور برداشت د دغې مور د خپو د لاندې ستا جنت دی ښه بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنها فرمائی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راته یو ځل وی بی بی ملګرو دا ویډیو د الله د رضا لپاره لایک کړئ کمنټ وکړئ چینل سبسکرایب کړئ عائشہ ودوما خوب می ولیده د انبیو خوب چې هغه وحی وی ښه رښتیا وی ښه وی اوده شوم ځکه د انبیو به سترګې اوده وي سترګې به یې پټې وي خوړه به یې وي اوده شوم نو وی خوب می ولیده وی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنها په خوب کې می جنت ولیده جنت می لیده په خوب کې نو په خوب کې می په جنت کې می د یو صحابي د تلاوت आवाज واورید خوب او جنت می لیده په جنت کې می د یو صحابي د تلاوت आवाज واورید ما تاسو کې چې دا زما صحابي نه دی د تلاوت आवाज چې وی شو دی تلاوت جنت کې جنتیان اورید ما دا څوک دی وی چې حارثه ابن نعمان دی ستا صحابي دی حارثه ابن نعمان دا دغه تلاوت په جنت کې چلیږي ما چې تلاوت وورید چې دا حارثه ابن نعمان دی ما تاسو کو چې د عمل څه دی چې د تلاوت په جنت کې جنتیان اوري ما ته جواب راکړلی شو وکانا ابر الناس بامه د مور ډیر منون کې دی د مور ډیر تابعدار دی بس د مور منون کې دی د مور منون کې د مور ډیر منی نو د مور ډیر تابعدار دی نو الله تلاوت په جنت کې جنتیان اوري وکانا ابر الناس بامه کدا عبادت قبولیت ګورې دا د مور په خدمت کې دی ښه تو زما دی عبادت قبول شوی زما دی روجی قبول شوی زما دی منځونه قبول شوی زما دی دا نیک کارونه قبول شوی نه دا قبولیت چې دی دا د والدینو په خدمت کې پروت دا د والدینو په خدمت کې دا قبولیت پروت دی دا قبولیت د والدینو سره دی صحابي راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته فرمای من احق الناس بحسن صحابتی په دې ټول مخلوق کې زما د خسړی توپ حقدار څوک دی دا خسړی توب حقدار څوک دی خسلوک کوم د چا سره وکما په ټول مخلوق کې خسلوک د چا سره وکما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمای امک وش امور خواله دی ډومبه ورشه که خسړی جوړیږي نډومبه شروع د مور نو هغه ورته ثم من دی مور پسې بیا وی امک بیا مور هغه ورته ثم من وی بیا امک مور نبی السلام ورته مور هغه وی بیا وی مور وی بیا وی مور وی ثم من بیا وی ابوکا په څلورم ځل ورته وی بیا د پلار سره ورشه درې ځله مور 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 ښه ځکه مور درې تکلیفه برداشت کړي دي ښه پلار نه دي برداشت کړي یو د حمل دی چې دا بچی په ګېډه ګرځولی دی ښه دویم د ولادت دی د بچي د پیدایش تکلیف دی دریم د رضاعت دی چې دی مور دی بچي له پی ورکړي دي ښه دا درې تکلیفه مور برداشت کړي ته ګېډه کې اوسېدلی بیا ته پیدا شوی بیا تاله مور دا ډیره وزنداره خبره ده دا مور چې ورته وایي زه درته خپل پی نه بخم ښه ورک یې کړي ورک